دلو یو بخون که خدای پنامه عزت مند لیدون که دیو بجو پختو خبری چولگی تاخیر آغلاست نن یک شنبه دی لرم یا اقرب دیر لسمه چه دی نوومبر میاشتی لدریم سرسمون خوری خبری ساعت دی مهم خبرونو پسر تکو را پیدو. کابل که دی اورلگیدنی لعمل دی شپگو کسانو مرین دغه اورلگیدنه دی گازو په یو شرکت که رامه استشوی اول یو میلیون دالر روی دیر تاوان اناوله. تلفات جانی تا هنوز پنج یا شش نفر به دست آمده. ما فکر میکنم هفت نفر بالا نیست، همی اندازه باشه و زخمی ها تقریبا نو نفر هستند. په تیره یوه میاشت که په ایران که د دیارلس افغان وګړو اعدام دل، اسلامي امارت بیا وایي چې له ایراني چارواکو سره په خبرو بوخت دي تر څو افغان بندیان هیواد ته راولیږدي. اسلامی امارت پانیدل است تر څلور زره شاوخوا پورې افغان زندانیان چې په ایران کې زندانی وو هغه را انتقال کړي او لا هم هلې ځلې روانې دي چې دغه وضعیت په ایران کې له افغان مهاجرینو سره روان ده تغیر وکړي. د چمن سپین بولدک پر تړلې لارې نیوه کې پرلت کوونکي ادعا کوي چې د پاکستان حکومت په دې کار سره د چمن د اوسیدونکو اقتصاد ځپي. هغه ګل غوندې ماشومان چې د هغوی د خوراک څښاک بندوبست ختم سوی دی او د هغوی د سکولو د دارو د درمل بندوبست ختم سوی دی. په تیره یوه اونۍ کې د یو سلو اته ویشت ټانکره بې کیفیته تیلو بیرته ګرځول. دغه تیل د کیفیت له تثبیت وروسته د نیمروز ابونصر فراهي او حیرتان بندرونو څخه بیرته ګرځول شوي. او اسپانیا کې د وروستیو سیلابونو له امله د مرګ ژوبلې زیاتېدل، حکومت یې سیلاب ځپلو سیمو ته د ژغورنې لپاره لس زره پوځیان استولي دي. ستړي مشي جوړ په خیر خبرې ساعت ته ښه راغلاست. منسومي ازایم پیل د افغانستان له اړوندو مسایلو څخه کوو. پیښو ته د رسېدو او اطفایي رئیس وایي چې د کابل په پغمان ولسوالۍ کې د ګازو په یو شرکت کې د شنبې شپې په اورلګېدنه کې شپږو کسانو خپل ژوند بایللی او نه نور هم ټپیان شوي دي. او خو بیا له پیښو سره د مبارزې ملي ادارې شمېرې ښیي چې په دغه پیښه کې اته ویشتو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د دغې ادارې د مسؤلینو په وینا په حیدرخان کلا کې د اورلګېدنې له امله یو میلیون او دوه سوه زره امریکایي ډالره تاوان د پغمان ولسوالۍ په قلعه حیدرخان سیمه کې د شنبې په ماښام د رامنځته شوي اورلګېدنې زیانونه ظاهرا لیدل کېږي چې هر هغه څه چې د اورلګېدنې ځای ته نږدې وه په دې ډول سوځېدلي دي. د دغې اورلګېدنې یو شمېر شاهدان خپل د سترګو لیدلی حال او له سرپرست حکومته خپلې غوښتنې داسې بیانوي. تقریبا نشوی نمی رقم حالات شروع بود که یک دبه که انفجار میکرد به گاز اونو ختم میشد، آتش‌سوزی خاموش میشد، پس دوباره یک حالت میامد که یک دبه دیگه انفجار میکرد یا بالون بود یا چی بود. شما دیدین که طرف بالون های گاز بسیار زیاد است. حکومت نزمان در درخواست چی در شرکتونه دیدی خاریه و ندیدی کورون و زینه لگلری ویسی داشت تو تدی ویسی دا خو نورم داشتن دیر حدیثونه شویدی. پیښو ته د رسېدو او اطفایي عمومي رئیس وایي چې د ګازو په دغه شرکت کې د شنبې په ماښام د اورلګېدنې له امله شاوخوا شپږ کسان مړه شوي او نه تنه نور ټپیان شوي دي. تلفات جانی تا هنوز پنج یا شش نفر به دست آمده. ما فکر میکنم هفت نفر بالا نیست، همی اندازه باشه و زخمی ها تقریبا نو نفر هستند و مالی تا هنوز ما به نهایی نرساندیم. سروی تیم سروی ما فعلا سروی میکنه. خدای پیخو پر وړاندې د مبارزې د چمتووالي ملي اداره وایي د دې پیښې په تړاو د لومړنیو معلوماتو له مخې دوه کسان مړه شوي او شپږ ویشت نور ټپیان شوي دي. د دې ادارې په وینا تر دې دمه د لومړنیو شمیرو له مخې دغې پیښې څه باندې یو میلیون او دوه سوه زره ډالره زیان اړولی دی. مالي تلفات ډېر سوي دي. یو خو مرکز د ګازو شرکت و چې هغه سبب و لامل یې دا و چې هغه اور اخیستی. بیا موږ و سروی روانه کړې ده چې هغه اصلي حقیقت معلوم کړو. خو ځینې کسان چې په دغو شرکتونو کې پر کار بوخت و هم وایي
په دې اور لګیدنه کې د لسګونو زر ډالرو زیان وروخته دی. اینجا تقریبا پشتستریم شرکت دیگه شرکت پایپ سازی هستند شیلینگ دا او تقریبا 3 نفر شهید شده بودند از ازامی آتش گرفته بودند لمبه گاز رفته بودند دمی او دیگه 2 نفر اینجا تقریبا به شهادت رسیده بودند زخمی ها 3 تا در شرکت ما زخمی شدند در این موضوع خسارت مالی ما مثلا در حدود 160 هزار دلار یا 100 همین چیزا مثلا 1000 تا بال ممکن داره چون سنجش نمشه در این موقع کردم بسنجه سنجش کنه. دا اور لګیدنه د شندې ورځې د ماخام په نږدې 15 بجو پیل شوه او د یک شندې ورځې تر سهارې دوام درلود چې په پایله کې د غازو د یو شرکت او د ټوکرې جوړونې د یو شرکت په ګډون څو نور شرکتونه زیانمن شوي دي. د ایران د بشري حقونو سازمان په 13 میلادي میاشت کې په دغه هیواد کې د 14 افغان وګړو له اعدام کېدو خبر ورکړی. د دغه سازمان په ریپورټ کې راغلی چې د روان میلادي کال په لومړیو 10 میاشتو کې 9 افغان وګړي د بېلابېلو جرمونو په تور اعدام شوي دي او وخته د اسلامي امارات له بیازلي رسېدو را په دې خوا ایران کې پر 90 افغان وګړو د اعدام سزا پلی شوې ده. اسلامي امارات بیا وایي چې له ایراني چارواکو سره په خبرو بوخت دي تر څو افغان بندیان هیواد ته راولېږدوي. د ایران د بشري حقونو سازمان په یو راپور کې ویلي چې په تیره زیږیزه میاشت کې 14 افغانان په ایران کې اعدام شوي دي. د دغه سازمان د راپور له مخې په دغه هیواد کې د بندي افغانانو د اعدامېدو کچه مخ په لوړېدو ده او په تیرو 3 کلونو کې د اعدام شویو افغانانو شمیر 90 ته رسېدلی دی. د دغه راپور پر بنسټ د روان زیږیز کال په لومړیو 10 میاشتو کې 9 افغانان په دغه هیواد کې اعدام شوي دي. هر کشوری قوانین خودش داره، یعنی اتباعی غیری از او کشور زمانی که وارد میشه او باید از او قانون اطاعت کنه. در غیری اون اگر مخالف قوانین کار کنه تبعیض که مجازات میشه. اسلامی امارات ویل ایران د افغان بندیانو د رالیک دولو په تړاو ایرانی چارواکو سره د خبرو حدسی روانی دي. د اسلامي امارات دیوان مرسیال زیاتوي تر اوسه له ایران نږدې 3000 افغان بندیان هیواد ته رالیک دول شوي دي. حتی دا که اوسی لیرانی لوری سر یو توافق تو رسید و ترسو آقا بندیان سی با ایران که بلا بیلو سزاگان و محکوم دی آقا هیوات تر انتقال کو تر دیم محال هم مجد ایرانی مسئولین و پا همکاری اسلامی مرتوانی دلیسی ترسلو روزار شاوخا پوری افغان زندانیان سی با ایران که زندانی و آقا را انتقال کی ولا هم حالی زلی روانی دیسی دا غوزت سی با ایران که لابخان ماجرین و سر روان دا تغییر وکی. د چاروزی نشانون کی بیا وی په ایران کې د افغانانو د اعدام د څرنګوالي په تړاو باید سیړنی وشي او همداراز دا ډاډ هم باید ترلاسه شي چې یاد تورن کسان حقوقي بنسټونو ته لاسرسی لري. د دې مورید یک تحقیق وکونه که یا با افغانا فرصت یک وکیل داده شده بود یا خیر که اگر نه داده شده بود باز از طریق ملل متحد و از طریق ارگان های زرفت که دی عرصه کار میکنه باید به ایران مذاکره شوه که علل و علتشان با اونا واضح بسازه و حکومت باز و مردم افغانستان شریک بسازه. تر دې مخکې د ایران د قضایه قوې د نړیوالو چارو مرستیال ویلي و چې په دغه هیواد کې نږدې 95 سلنه بهرني بندیان افغانان دي. د پاسپورت ریاست مسئولین وایي چې په دغه ریاست کې د فساد کچه 0 ته راښکته کړې ده. د دغه ریاست ویان ډاډ ورکوي چې اوسمهال د پاسپورت غوښتونکي کولی شي د کومې ستونزې پرته د یوې اونۍ په درشل کې پاسپورت ترلاسه کړي. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي بیا د پاسپورت ریاست له کارکړنو هرکلی کوي. د پاسپورت عمومي ریاست ویان تلونی وستوایي اوسمهال په دغه ریاست کې فساد نږدې 0 ته رسېدلی دی. عمری لوګری زیاتوي هیچا ته به اجازه ورنکړي چې د پاسپورټونو د ویش بهیر کې فساد وکړي. نوموړی ډاډ ورکوي چې د پاسپورټونو ترلاسه کېدو برخه کې ښې اسانتیاوې رامنځته شوي دي. پاسپورټ ریاست د رهبرۍ د هڅو په نتیجه کې په پاسپورټ ریاست کې هیڅ نوی فساد نشته او نشتون لري. د فساد کچه 0 ته ټیټه شوې ده او هیڅوک د فساد ظلم نه کوي. موږ چې دغه پروسه څومره اسانه کړې ده د فساد د مخنیوي لپاره مو اسانه کړې ده. د پاسپورت عمومي ریاست د ویان په خبره دا مهال د پاسپورټونو د ویش لړۍ په عادي بڼه روانه ده او هر ورځ 1000 پاسپورټونه ویشل کیږي. ښاغلی لوګری وایي چې ناروغان کولی شي په بیړني ډول پاسپورټونه ترلاسه کړي. اوس موږ کولی شو 2000 هیوادوالو ته پاسپورټونه وویشو. ظرفیت یې لوړ ده خو د اوس لپاره موږ تقریبا د 6000 تر 10000 پاسپورټونه د ورځې چاپ کوو.
ورته محل د پاسپورت ځینی غوښتون کې د پاسپورت تر لاسه کولو کې ل رامنسته شوی او اسانتیاو خوختی خو ټینګار کوي چې د پاسپورت په اخیستو کې باید لا ډیره اسانتیاوی رامنسته شي. نن می پاسپورت دلته اخستو او په دې ورځ کې ووم شو او رايم په نو ډیر خبر وزيات او ډیر خبر سړی ته ټول نامه خلاقه خلک دي یم په کې بد نشته دي څومره دي عام خلکو غوښتنه د هغه باید پرشي ځکه دلته پاسپورتونه اکثره خلکو ته زر نه ورکول کیږي خو باید کوشش وشي اسلامي امارت باید په دې شي کې جدي پاملرنه وکړي چې دا کار باید زر تر زره حل کړي مخکې به شپږ میاشتې په اووه میاشت مشته نو بد نه راځي د سټیلاندلین اوس راځي بس مطلق راتلای خپل پاسپورت په اورس کلاس ته راځي په دوه ورځې کلاس ته راځي. د پاسپورت ریاست د معلوماتو پر بنسټ د پاسپورت د ویش په مرکزونو کې د خزینو او نارینو لپاره ټولي اسانتیاوي برابرې شوې او د نویو مرکزونو جوړېدو سره د پاسپورتونو د ویش بهیر چټک شوی دی. د پوهنې وزارت د 1404 کال د کانکور ازموینې لپاره د ښوونځیو او دیني مدرسو د فارغانو د نوملیکنې لړۍ له پیلېدو خبر ورکوي. دغه وزارت په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې د 12 ټولګیو او دیني مدرسو زده کوونکي چې د 1404 کال د کانکور په ازموینه کې د ګډون هوډ لري نو باید د دغه ازموینې آنلاین فورم ډک کړي. د پوهنې وزارت بیا تر اوسه په دغه ازموینه کې د نجونو زده کوونکو د ګډون په اړه څه نه دي ویلي. د چمن څخه د چمن سپین بولدک لارې تړل کېدو له امله د چمن ډیری اوسیدونکي له اقتصادي ننګونو سره لاس او ګریوان دي. پرلت کوونکي دا کوي چې د پاکستان حکومت په اقتصادي لحاظ د چمن خلکو د ځپلو په موخه هڅې کوي. د چمن سپین بولدک پر دروازې د پاسپورټ او ویزې الزامي کېدو پرېکړې څخه 390 ورځې تیریږي، خو دا لار لا هم د فرضي کرښې دواړو غړو اوسیدونکو پر مخ تړلې ده. د چمن پر لاتغړی وای دا مال د چمن ډیری اوسیدونکو د ورځنۍ لګښتونو او روغتیایي ستونزو سربیره نسی کولای د خپل ماشومانو د زده کړو لګښتونه هم پر کړی. هغه ګل غوندې ماشومان چې د هغه د خوراک شاک بندوبست ختم شوی دی او د هغه د سکول او د دارو د درمل بندوبست ختم شوی دی دا احب پاغه خلکو راځي د چمن پر لاتغړی د غرض ادا کوي چې د پاکستان حکومت په اقتصادي لحاظ د چمن اوسیدونکو د ځپنې هڅه کوي، خو دوی به یې پر وړاندې مبارزې ته دوام ورکړي. چمن پر لات د هرې ورځې د هغه رقم په تورو بیرغو مقصد یې څه دی؟ مقصد یې د کام لاره ده، مقصد یې روزګار دی، مقصد یې دا دی چې د جهان ورونو تاسو معلومات وکړي. نن خپل کور مړې، نه د خپل ورېنداري سپیکر ستا سرستا، نه د خور فکر ستا، نه د دې وطن د کونډې او د یتیم فکر د سرستا، خو سبا به داسې ورځ راشي د دې وطن سپین ژوري ځوانان چې نن په دې پرلت کې ناست دي، دا به سبا پر دې روډو تا ته ودرېږي، درغاړو به دې ونیسي، زما وطن به نه خرڅوي. دا په داسې حال کې ده چې څو میاشتې وړاندې د بلوچستان ایالتي حکومت د چمن سپین بولدک پر دروازه پر تذکره او شناخته کارت د تګ راتګ اعلان وکړ، خو بیرته له دې پرېکړې پر شا سو چې د چمن اوسیدونکو یې په غبرګون کې بیا پر لات پیل کړ. کونړ کې د پخوا په پرتله د لرګینو زینتي توکو بازار غوړېدلی دی. د زینتي توکو ځینې جوړوونکي وایي چې دغه زینتي توکي چې د کونړ له لرګیو جوړیږي دغه ولاته د ورتلونکو سیلانیانو پام وراوښتی دی، خو سیمه ییز مسؤولین ډیر ژر په دغه ولایت کې د کورنیو تولیداتو ملاتړ په موخه د یو نندارتون له جوړولو خبر ورکوي. صداقت غورزنګ پرې ریپورټ لري. د ترکان پلاس جوړ شوی زینتی توکي او د خواریو پیلې دا په کونړ کې هغه تولیدونکي زینتی توکي دي چې په دې وروستیو کې د پیر او پلور بازار غوړېدلې دی. دغه ولایت ته د ورتلونکو سیلانیانو پام هم دغه پلاس جوړ شوو زینتی توکو ته وراوښتې دی. دا میوه‌دانۍ او پتنوسونه او میزونه او ساتونه څمڅۍ درتیلې ډبې تازه میوې جلۍ او انګونه بیټونه هر قسمه شی موږ سره شته. پتنوسونه دي اوس مثال د لاس کار ولام شته، ساده کار ولام شته. د چینایي او د پاکستاني د دغه نه په دغه په پرتاله لارګیم ډیر خایسته لارګی دی،
د ډیر واخه پورې کار کوي. بازار ماشالله اوس چې د پرمختګ کړی دی او د خلک چې نور ځین نه چیرې شي د کونړ ولایت ته، نو خلک دا جنس ډیر زیات خوښوي. نو دا یو توحفی په شکل یې وړی او بل چې زموږ دلته سیلانیان راځي، نو عموما د کونړي لرګي ډیر نوعیت هم ښه دی او کیفیت هم ښه دی. د زینتی توکو جوړونکي د هیواد نور ولایتونو ته له لرګیو څخه د جوړو شوو پخو توکو د لیک په برخه کې د همکارۍ غوښتونکي دي. مشکل لاته دا دی چې هم د کونړ د داخل هم موږ ته لرګی بندې لرګی نه ازادیږي او بل دا کم شیان چې موږ جوړ کړي دي دغه نور جلال آباد او داسې کابل نور ولایتونو ته دغه نه انتقالیږي. موږ چې دا کوم شیان جوړو د لپاره موږ ازادي غواړو. دلته موږ ته د لرګي کمبوتیات ډیر دي، لرګی نشته، رسیدګي نشو کولی، په دې خاطر موږ ډیر زیات مشکلات لرو. په ورته مهال سیمه ییز مسؤلین وایي روانه اونۍ په دغه ولایت کې د کورنیو تولیداتو او محصولاتو ته د بازار موندنې په موخه به درې ورځنۍ نندارتون جوړ کړي. دغه نندارتون هم د دغې دپاره دی، د داخلي تولیداتو د رشد او د انکشاف لپاره دی چې د هغې دپاره بازار موندنه وشي، هغه چې د زموږ وطنوال هغه خپل تولیدات وویني او هغه به په خپل روزمره ډول په خپلو دغې زندګۍ کې استعمال کړي. د کونړ د سوداګرۍ او صنعت ریاست د معلوماتو له مخې په دغه ولایت کې د ترکانې شاوخوا 450 سترې او کوچنۍ کارخونې فعالیت کوي چې سلګونه کسانو ته پکې په مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې ده. اقتصادي خبرونه. د مالیې وزارت په تیره یوه اونۍ کې د هیواد په دریو بندرونو کې د تیلو د 128 ټانکرونو له بیرته ګرځولو خبر ورکوي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې دغه تیل د کیفیت له تثبیت وروسته د نیمروز ولایت د ابونصر فراهي او حیرتان بندرونو څخه بیرته هغو هیوادونو ته مسترد شوي چې دغه تیل ترې افغانستان ته صادر شوي دي. د مالیې وزارت ویان وایي چې د بې کیفیته تیلو د مخنیوي په برخه کې جدي ګامونه پورته کړي دي. مالیه وزارت وایي د دغه وزارت د نفتي موادو د کیفیت د تثبیت ریاست د تیلو له 128 ټانکرونو 15 ټانکره یې په ابو نصر فراهي، 1.5 ټانکره یې په نیمروز ولایت او 3 ټانکره یې په حیرتان بندر کې د تیلو د کیفیت له تثبیت وروسته چې بې کیفیته ګڼل شي وو بیرته مبدا هیوادونو ته مسترد کړي دي. د مالیه وزارت د نفتي توکو د کیفیت او څارنې ریاست په تیرو اونۍ کې د فراه، نیمروز او بلخ ولایتونو له ګمرکونو څخه 128 ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ګرځولي دي. د یادونې وړ ده چې د نفتي توکو د کیفیت او څارنې ریاست د ټاکل سوو معتبرو معیارونو له مخې هیواد ته لوړ کیفیت او معیاري نفتي توکو د واردولو زمینه برابروي او د بې کیفیته نفتي توکو له واردولو څخه په کلکه مخنیوی کوي. د سوداګرۍ او پانګونې خونه هیواد ته د کیفیت لرونکو توکو پر وارداتو له ټینګار سربیره زیاتوي. د نفتي موادو ستاندرد چې د حکومت لوري ټاکل شوی باید د سوداګرۍ او پانګونې خونې او همداراز د نفتو ګازو ټولنې په واک کې ورکړ شي څو ورسره سوداګر د اړتیا وړ نفتي مواد راوارد کړي. تقاضای ما امی است از حکومت که تانکرها و زمانی که در بنادر میرسن باید در ظرف یک یا دو روز تعیین سرنوشت شوند. همچنان استانداردهایی را که اونا میخواین باید به وطن ما وارد شوه، اونما را تای جدول به ما روان بکنن و به در مجموع اعضای اتحادیه نفت و گاز افغانستان روان بکنن تا ای که اونا با اموی استانداردی که میخواین امور را وارد کنن. افغانستان د نفتي موادو له اړخه خپل شاوخوا 90% اړتیاوي د منځنۍ اسیا له هیوادونو روسیې او ایرانه پوره کوي. بل مرکز خبرونه هم دومره ولا ملتیا ومننه کوم. ښه شپه ولرئ.